جی قدر مندو دا وخت را سره بل یو الیکټریکل انجینیر ناست سید اسد بچا څوک چې د دې کمپین پارت په نقشه باندې او د دې فیسیلیټیز باندې او د دې په سٹارټ کې اول نوال اخر پورې د خپل والد محترم سره وو اسد بچا پروګرام کې هرکلی او دار ته وای چې را په دې کمپین پارتس کې چی دا چی دا فیسیلیټیز ډیر مننه کوو دا خان جنان سب تاسو او د وطن نیوز د پاره چې څومره مونږ دا پروجیکټ د سٹارټ نه شروع کړی تاسو مونږ سره سات را کړی د علاقے د نشنې مونږ نه خلک خبروي زب لگ د دې کیمپینګ پارټز نه لگ هټ کر لگ خبر او کم د مونږ د علاقہ د سی علاقہ دا چې په دې کې ایجوکیشن نشته تعلیم نشته زمونږ په ینګ جنریشن کې تعلیم نشته او مشرانو کې هم دا شوق نشته چې خپل کشران داسې یو لائن ته روان کړي چې هغه هم د تعلیم نه خبر شي چې دا خو صرف دا نه ده چې فیلډ ته تللی جاب کولی تعلیم مطلب دا د شعور زده کولی دنیا سره به څنګه چلیږي د وخت سره به څنګه چلیږي د ټیکنالوژي سره به څنګه چلیږي وخت به څنګه تیرای نو زمونږ د علاقې مشران چې دي زه هغه ته هم یو درخواست کوم چې ځان وپیژنې خپل بچو له ټایم ورکړي بابا زمونږ د پاره ناوګۍ ته کډه شفټ کړې وه زمونږ یو ټیچرو انعام استاد صاحب د ناوګۍ د الله پاک ژوند کې برکت واچي بابا ته ویي چې یاره تاسو خلک وي د بیزو د پاره جړان کلی پریدي کورونه پریدي تاسو خپلو بچو د پاره پکار د جوزه نو بیا بابا سلا نه وکړي خو مونږ ته کړي خېجوي گاڑی ته مونږ لاړو ناوګۍ کې سلور کاله د ایجوکیشن د پاره ګران کار دی اوس ته د علاقې یو کاس یو داسې سیاسي کاس یو خلک پیژنې هغه د لاړ شي په دې چې عمله کې د ځان لپاره کور والی سم مقصد لپاتې کېدل ډېر ګران کار دی بیا هغې نه بعد یونیورسٹیانې هر څه سپورټ کول بیا بابا واپس خپل فیلډ ته راغی خپل سیاست ته خپل خدمت ته راغی نو زمونږ د علاقې چې کوم حکومت څومره خلک تیر شوی دی ایم پی اے تیر شوی دی ایم این اے تیر شوی دی نو زمونږ د دې عوامو د دې مستقبل پورې خندنې کړلې کم خلک چې پوهې دی کم خلک چې اسمبلیانو کې کینی کم خلک چې نیشنل اسمبلی کې کینی پروینشل اسمبلی کې کینی هغوی ته پته ده چې دلته دا خلک پاتې کیږي د دوی څه کمی دی دوی ته څه ضرورت دی دا انسانان دي د ګورمنټ حصه ده د پاکستان د سټیټ حصه ده څنګه چې پشاور آباد دی دغسې بونیر پکار دی څنګه چې اسلام آباد آباد دی دغسې بونیر پکار دی څنګه چې صوابی آباد ده دغسې بونیر دی څنګه چې سوات دی دغسې بونیر دی خو نه دلته زمونږ صوبایي او قومي ممبرانو چې کم پوهه خلک دي هغوی د دوی کمی معلوم کړلی چې دوی له تعلیم نه دی پکار د اسکول نه پیژني د صحت نه پیژني د لارې نه پیژني د خپل نش ټیمګړې نه پیژني د پزان اخته دي سیاحت نه پیژني ناغي خپل غ مقصد کړل یار سړې به اسمبلی ته تللې دي خو شاته د دې سره بنیادی دښمنی کړل چې زمنګ د علاقې ډیر شکلا سلويخ کلا د نور پاکستان نشاته پاتې شو اوس چې زمنګ د ینګ جنریشن څنګه چې بابا وې چې دې راپاسي خدمت کوي دې چې اوس راپاسي نو ډیر غټ کوشش پغواړي محنت پغواړي نو اله برا پاسي د خپل علاقہ به مخه تبوږي ما په خپل جاب کو تر بل ډیم کې ایز ا کنسلټنٹ انجینیر او ډیر خفم او اے سی کمپنی وا او 1410 میگا واټ پروجیکټ جوړیدو هغه ما بابا چیرالم زو بابا دی ټوریزم پسې لګیدل ما خپل جاب پرې خو دو خپل فیوچر چې زما کم فیلډ هغه ما پرې خو دو او د بابا دی منډو ته مې وکتل چې د علاقہ بادي او دا یو ډو کې سیز نه دی چې بس مالکی او نه بابا مالکی او نه ما وتویل چې مال جواب وګوري ایلیګل طریقه باندې ما وردن نه کیو فیلټا او چې دا علاقې د آبادولو خپل غریب خلکو د آبادولو د پاره یو پروګرام یو سوچ لري نو زه خپل والد صاحب سره ودرېدم نو زه ډیره زیاته شکریا دا کوم د سید محمد خورشید باچا او زما والد صاحب د خپل والد صاحب چې هغه پدی عمر باندې چې عمر سوره سیوا کیږي دوا خان صاحب د دنیا لالچ سیوا کیږي سټریم نام کمیږي سټریم نام کمیږي د دنیا لالچ هم سیوا کیږي او د دې د زړه غا زور هم ختميږي او بابا چې عمر سیوا شو ماشاءالله بابا د لکانو نم سیوا سټریم نه اوستا سوې چې زستړې شو مې را کې نم چرتا او بابا یوازې د ملکانه د 6 کیلومتر روډ پیدل لار ده په واورو کې په باران کې د شپې د ورځې پیدل د افسرانو سره د انجینرانو سره دا تګ را تګ د منډې ترړې والی دی امام خپل چې سمرم وس کېدو فزیکلی چې زمانه سمرم سپورټ کېدو که هغه د میډیا په شکل کې که هغه د ایز اے مینیجر په شکل کې ایز اے فورمین په شکل کې که ډرایونګ شو کو کوکنګ شو کو مینجمنټ شو دا ټول ما هر څه ته لاس اچولي ځان پروا کیې بغیر خپل خوراک خپل تعلیم خپل فیوچر هر څه مې په دا ولګول خو د بابا دا مقصد چې یاره بابا یو مقصد دی چې دا کامیاب شي زه که ډېر غټ
پوسټ اور سم چیف انجینئر بشم جی ایم بشم خدا چی کم کار اوشو الله پاکو کو تو مبارکی خبر ادا نو دا زما د جوان زما د والد صاحب د جوان یو بهترین کار شو او دا چې دنیا آباد ایدا بلاله ډیولپ کیږي بنیاد دلته نه کی خود که زه څنګه چې لقب ورکی بابای هزارا دا سه زک خپل والد صاحب لا بابای مهابن لقب او اعزاز ورکم نو کم بنوي لکه چې د مابند د آبادولو چې دی طرف ته دا داسې یو ځای دی چې دی ته دې معنی د چا اینا اوټ نشته دنیا چې آباد او دلته د چا اینا اوټ نو دلته هغه کسان راغلي چې د چا دلته تعلق و چې د چا دلته رشته وه نه دلته لار شته چې په دې معنی به کراس کیږي نو هغه به بل څه ځای ته ځي او اوس چې دلته دا کیمپینګ پارټز رالو د دې سره به د دنیا مخ دې طرف ته شي د امبیلې نه تر دې ځای پورې د هر غریب چوله به ولګي د هر غریب ته به فایده ورسي څوک کوچی خرڅوي که څوک وریجې خرڅوي که څوک سم کاروبار کوي هغې ته یو موقع میلاوه شوه چې کوم غریب خلک به تلل مری ته او ایپټ آباد ته او پنډۍ ته مزدورۍ دپاره دلته خپل په کور کې هغه ته موقع میلاوه شوه اوس پراشو جی د دې پروجیکټ په حواله باندې به لږ بریفنګ راکړم تاسو له دا دواخان صاحب 10 سپاٹس دي 10 کورونه دي جی جی او د دې کورونو اول لبم منوي 13 کال نظر لګیم چې دا په میډیا باندې ورکوم چې دا پاٹس دي او د دې دادی دادی نن الله پاک غلا عملی جامه ورکړه او هر ماشوم دا مازی هر وړوک کې هر لوی خبر دې دینه چې دا څنګه پاٹس دي ذهن ولمنګ جوړ کړل او څومره پاٹس دي او څنګه څنګه دي دا ټول د دینه خبر دي او چا وکړو څنګه وشو او بهرال دا 10 کورونه دي 3 کورونه په دې کې ډبل دي ډبل روم والا جی یلا کا څنګه چې موږ ناس یو څنګه چې ناس دا ډبل روم دی دا لګ غټ دا کو بل بیا سنگل رومی جی ناغي کې با دو بیډونه به هغه به یو فیملی د پاره جی او بهر وسره بیا په دې بهر ځای کې وسر دو چیر د پاره زید دو کرسی به پکی او د دې کې ډی سی الیکټریک سیستم هم شته او اے سی هم شته جی انورټر ورته لګیدلې دي او سولر سیستم نه به چارج کیږي او هغه بجلی بیا دی لکه د بجلی کمې پکې نشي موږ دلته کې نو چې پاسه پنکې هم لګیدلې اے سی پنکې او کچاله ډی سی پکاري نو ډی سی پورټس وته هم لګیدلې او کچاله اے سی پکاري اے سی کنیکشن هم شته او دلته جی دې پدې کې الیکټریک داسې سیستم کړي دي سنسرې ډیټیکټرې لګیدلې دي چې کله هیټ سیوا شي یا سموک سیوا شي د ور د لګیدو خطر یا داسې هغه سنسر به آواز کوي اعلان به ورکوي او لایټینګ با خپل لپاره سرکټ بریکر راوړي بجلی با بندي او دا تختی چې د دې راغلي د جرمني نه راغلي دي او د دې ما تاسو کو چې شپږ میاشتې د دې هغه مینیفیکچرینګ ټایم دی چې دا په کارخانه کې د مختلفو حالاتو نه لکه دا ډایرکټ د ونی لرګې نه دی دا جوړ لرګې دی او پوخ کړې شوی لرګې دی دا سینه چې ونه کټ کړو لرګې دی او تو غرند دی کو دا شپږ میاشتې د پروسس نه وته دی دا لرګې بیا راغلي دا بیا دلته انسټال شوی دی د دې بابا چې څنګه وی ټیم سکل لیبر دی تو لغې لا فارنرز چې دی هغه ټریننګ ور کړی دی پوی کړی دی هغه په مخ کې باندې کورونه جوړ کړی دی اله دی لا بیا لایسنس ور کړی دی بهر وته چې کوم لرګې لګیدل لږی دا ټیل ریس کې دی معنی با وورم کیږي بارانو نانور به پم لګي خو دی لبس نه کیږي دی لایف ټایم ګارانټي دا جی جی او دی کوالټی دی کنه کوالټی سترنت دی تاسو ته جی ورال دغه څه پکې 10 پارټس دي او جی دین علاوه پکې څه څه دین علاوه پکې جی هر یو پارټ سره خپل واشوم دی د هر یو سره او بیا دا کم غټ درې پارټس چې دی د دې سره خپل کچن دی نو ا کچن کې بیا لګ هغه 16x16 فټ جمع پکې لگا کولاو دی ایک دو چولې لګیدلې جی لیفت رائټ ته مخامخ آمنے سامنے او دوا شینګونه لګیدلې نو دې کې چا سره فیملی سو خپل کوکینګ کې غبم کولی شي او کوک په پدې کې سرکاري بیا چې دا ډبل روم والا کمپارټ دی د دې رینټ چې دی پر نایټ 5000 روپۍ دی جی 5000 روپۍ او د دې بوکینګ به آنلاین کیږي جی که څوک په امریکا کې ناز خپل بچول آنلاین بوکینګ کوي چې تو ورشه ما بنټا ملکاته برچل تلړ شه هغه به ولدا جاپان نه د امریکای نه کم ځای نه ولا بوکینګ کو پیمنٹ پاغو کی ا بچی به راشي دلته به درو پاډ الاټي جی دین علاوه موږ اوریدل چې را یو سینما ټایپ سیس پکې لګی دل لګه سلی دا اوپن ایئر مووی تھیټر وای دی ته جی دا به یو سکرین به لګی دلی جی اغه معنی به بیا پروجیکټر لګی دلی پروجیکټر نه به بدل تا به مووی ګوري کې ډاکومنټری اغه به پاغه غټ بورډ به پاغه معنی به ریفلیکشن کوي لکه سیلور سکرین ټایپ سیس او جی او بار بہت بیا چیئرز بہت لګی دلی او میټرسی بہت لګی دلی کو سوکاسی پچمن کیناسی
اوپن ایئر کولاو سنگ چې اسلام آباد کې میلوډي مارکیټ کې لګیدل آر ټایپ شیز بھائی بالکل جی کولاو لکه سنگ چې په دې پی ایم اے کې دې پاکستان ملٹری اکیڈمی کې یا په دې جی ایچ کیو کې یا په دې سپیکر ہاؤس کې هغه معنی دې میډیا معنی چې سنگ بریفنگ ور کوي دې حالونو کې چې سنگ خدا په کولاوي شپې به خلک نه ځان لا فلم ګوري هغه به انجوای کوي او څو پچیس کی بار بنای شي څو پاکستان لو په نیر سم په ګاډي کې څو کینی هغه م کته شي ډېر ډېر مننه شکر او دا خان سب د بل خبر اټ کوم جی 54 کانال زای دي جی د ټول نه فینسینګ شوی دي جی او په ټول لګه فاصله کې سکیورټی کیمرا لګی دي کیمراز لګی دي جی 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 او مختصب کې نایټ ویژن کیمرا دي چې د شپې به ملي دي شپې هغه ته به د شپې ښکاری بالکل ویزیبل او سب کې دوره زی د پاره دي جی او ٹریکس پکې د هر کور نه بلته راغلې ده او دا وړ کورونه چې د مې ترنټو نه 3000 روپۍ جی به د وړو کورونو پر نایټ خالي د رنټ پدا کې یو دا به من لاین کې زم ساسو کور به د خان جانان او به خبره ځان ل ویاړیم چې دې ځکه کم ځای کې ناس سم نو ټول سلام دستوري دي کم کم بر ته یادوم کاغه سید محمد خورشید بچا دے کاغه انجینئر اسد صاحب دے چې تر بل ډیم ایکسپیرینس لري یو ډېر ښه الیکټریکل انجینئر دی دغه سیمن سره د امازو یو بل ځلان د ستوري ګلزار زرین صاحب چې د اواز په دنیا کې یو نوم لري او دغې د وجه نه هم خلق امازې زیات پیژني هغه ناست دی او شاهین صاحب را سره ناست دی چې یو ځان له ځانګړی شاعر صاحب دی د دې نه بل غوندې مختصر مختصر الفاظو کې ولې چې ټایم سره کم دی د دې تاثر دا کو ګلزار صاحب پروګرام کې هر کله برچړ کې ناستې څنګه محسوس ہے ډېر مننه دوا خان جانان برچړ کې خو ناستې محسوس هم داسې لکه چې په اسلام آباد کې ناستې او ډېر خوند یې راکړ بیګا مونږ راغلی او بالکل ذهن ناغسته چې دا مونږ کوم ځای کې ناستې نو زیات کار به زه دا خبره وکړم چې یاره په دې کې د خورشید بچا چې کوم خدمات دي هغه مونږ نشو پټولی او دا هغه مونږ خامخا هغه ته کریډیټ ورکوو او د دین علاوه زه دا مومه چې یاره مثال په تور کې دا یو هر یو سړی د دې دا یو نمونه کې ځانته جی جی کوم کسان چې زموږ اوس رسته کولې یا لکان دي یا کوم تنظیمونه جوړی دی کې هغه کې کدا سې علي زلي پیدا کیږي نو زاغي لډاډ ورکو جی په کار دره چې ټول خلک داسې شي څنګه چې لکه د ځان ستړی کو منډي ترړی والی تعلق استعمال کو په کلار نه کې ناستل خپل مالی جاني را ټول دا غي لازمي دی چې د کریډیټ ورکای دی علاقے نن جمع ناس تیور نو جدا در برکت ناس یو دلته کی خو زی خبر کوم ز زیات کر زم پلاکه کی چکم خبر خاص کر کی زمغه چکم د نغه غه وجه ده د رستو پات کی دو د پسمان د پات کی دو هغه په من کیو کار ده هغه دغه وی موږ له یو ټریننګ راکاو سوشل ورکران لا جی ای به وی کز کز زشم او تتشی بالکل نو نه به تشی او نه به زشم بالکل او که زه تشم او ته زشم هم به تشی هم به زشم مونږ کې منظم هغه کوالټی چې ده زموږ په علاقه کې ډېره زیاته کمه ده مونږ کې د نفرت سوچونه ډېر دي د محبت سوچونه ډېر کم دي او آسان مثال لی وي د ګڼو امسا د یو ګېړې بالکل چې ټول خلک په شریک شي سوچ یو شي یو دغې تکینی په مرکو په جرګو په دې باندې دنیا بادېږي د دې سره خلک کینی خپل سوچ یو کې هغه بدې ته وباسي خیر ترمنځ کې د هغې سره بیا ډېره ترقی کی نو زه دا خبره کوم یو میسج ورکوم چې یاره زموږ علاقه چې ده د خپل خپل تعصب او دغه دا شیزونه په خپل ځای هر سړي له پکار داره چې هغه د ترقۍ میدان ته راشي هغه د کام سوچو کې هغه د ولس سوچو کې او ولس جانان کنه ټول جهان جانان بشه او دې ګوره په دې کې دغه نه د خورشید بچا سپارټس نه دی دا د امبیلې د کانډو نه راوالي دا ټوټل بونیر دا د بونیر سپارټس ته په دې مجو ټول بونیر یادېږي او سوابای بلکې ټول پاکستان دی چې هغه دل ترازی د ټولو یو خپل ملک ته خپل دغه د خپل خاص دی او د دې د پاره جوړ شي چې مثال په تور کې هر سړی راشي هغه دلته کې سیلو کی ماں بنو په سہولت سرش پو کی دے مرا تو نا خپل دغه والی خوندونه والی نو دا دے دا پارا دے نظام چې تعصب زمونږ نه وزي او چې کم سړی کم خدمات یې اغله دغه ډاډ ورکول چې هغه د دینه سیوا شي نو دغه سي زدا و ما چې یره زمونږ ټوله علاقه کې یو بل سره تعصب نه کوي هغه دې منډه وي هغه دې ناران شي مثال په تور کې اول دی زنر شم بیا دی بل نرشی مثال په تور کې بل پکار دار چې غل لاس ورکی
او علاقې له سره اړي دي، یو بل خلاف نه کوي. ها دا خبره خو زموږ لازمي ده په پیترات کې ده چې هر سړی دا سوچ کوي چې یاره ترقی راځي، نو چې ړومبی ځینه زه دغه شم مستفی شم او ما ته دینه هغه سهولیت میلاو شي، خو چې ده ته میلاویږي نو ورسره ورسره به نور ته هغه زما د کام دی که نه. جی جی بالکل. اوس خورشید باچا زما د کام دی، زما ګاونډي دی، زما د لارې دی، زما د چم دی. ده ته یو شی راځي نو لازمي، اوس مثال کې روډ راغل دی، چې روډ راغل دی نو ما ته پ څنګه چې ده ته پیدا دغسې پیدا ما ته ده. بالکل. اوس دا سپارټس دی مثال په طور کې، دغه کسې ورته دی راخیږي، داسې ورته زه راخیږم. بالکل. اوس که پرس که زمونږ دا ټول زمونږ دا اپل زمونږ ټول غرونه دي، دا ټول زمونږ مابڼونه دي، چې دا بادیږي څوک یې کوي، څوک پکې خدمت کوي، نو زه به هغه له ډاډ ورکوم، د هغه مرسته به کوم، د هغه سره مرګستیا کوم. نو مونږ خو دغه ویدیو مخکې نه لیږو چې یاره مونږ خو زما کتاب کې نفرت او ړوندامه نشته، زه همیشه په محبت د خلکو زړونه تاړم. نو مونږ خو رو محبت غواړو، یووالی غواړو او مینه محبت غواړو. مونږ چې دنیا لګو وخت دی چې دا ډېر په مینه او په محبت سره په دې سره تیر شي. نو بس ټولو ته مې دا میسج دی چې بای نفرتونه پرېږدئ، محبت له ترجیح ورکئ، د علاقې سوچ وکئ، د کام ولس سوچ وکئ، د خپل ځان سوچ وکئ، د بل ورسره وکئ. ډېر مننه. شکریہ شاهین صاحب. د ټول ناول خو درته ملکا مابان برچر کې هرکلی وایم. رالی دا ځای مو ولیده د بچا هغه هلې ځلې تیر شوي دی په وروستو دي او د اوسنۍ دغه دي، تاسو څه محسوسوئ؟ مختصر الفاظو کې ووایئ چې یاره دې ځای ته رالی څنګه در باندې ولګېده؟ ډېره مننه دوا خان جانان صاحب. دغه دا زه نن چې په مابڼ کې کوم ناست یم، زه ډېر افسوس کوم، زه لږ بیمار یم. هغه جذبه ما کې نشته، خو بهرحال دې جذبو او دې خولاګانو ما کې هغه ژوند دوباره پیدا کړو. زه د سید محمد خورشید باچا ډېر شکریہ ادا کوم او مبارکي ورکوم، بلکې پورا ماضي قوم ته هم مبارکي ورکوم چې داسې یو ښایسته پر پزا مقام دی ډېرو کوششونو سره او ډېر محنتونو سره او خوبونو سره. خوبونه نن رښتیا شو، موږ دلته ناست یو. دا رڼاګانې چې چاته رسي هغه پوهېږي، نو هغه شاعر دی که ادیب دی که پوهان دی، هغې د دې ډېر لوی سبق علي. زه په خپله به تا ته وایم چې دا خو یو سعادت خاندان دی او ډېر سره مخکې نه زموږ تعلق دی او راځو. کله چې د خورشید باچا د دې نه خبر شو، نو موږ به چې دا څه کوي، دا خو ډېرې ګرانې مسالې دي، دا به څنګه کېږي؟ بهرحال موږ به ته په نظر وو. نو الله پاک هغه خوبونه رښتیا کړل او نن موږ په هغه مقام کې ناست یو کوم د دې د خوب تعبیر چې دی. نو داسې ډېر خیالونه د خورشید باچا صاحب په شان ته ډېرو به کړي وو، خو په هغه خیالونو باندې خزانونه راغله. خورشید باچا په خیال باندې خدای بهارونه راوستو. نو زه به یو شعر ووایم. هر سړی چې نن د حسن سوداګر، هر سړی چې نن د حسن سوداګر، کاروبار شو د جادو او د ستا عظمت ته مې سلام دی ننګیالیا، نم دې پروت په اوچت بام دی ننګیالیا، او جرات تر جهان و ته پخلوش او استاد د پار لوی انعام دی ننګیالیا، د مابڼ ښکلا د نور هم سیوا کړه، د مارغانو احترام دی ننګیالیا، او هر یو بوټی له سپرلي په جولو راغله، په ښایست خمار د ښایست خمار مقام دی ننګیالیا، او مصویر دی چې عکسونه زړونه واخلي، مصویر دی چې عکسونه زړونه واخلي، په خرزن امادي قام دی ننګیالیا، او هر میلمه ته لاس پنام بینه اخلاص دی، هر کلی ګام په ګام دی ننګیالیا، چې نامه د خورشید څوک واوري شاهین ستا خدمت غیرت ته پام دی ننګیالیا. ډېر زبردست، ډېر قدرمندو. زړه نه غواړي چې دغه بیس ختم کړو، خو وخت اجازه نه راکوي. د دغه پیغام سره چې هر ځای کې چې تبدیلی راځي، بدلون راځي، نو د هغې شروع یو کس کوي او بیا نور خلک د هغې مرسته کوي او ترقۍ بام ته هغه قامونه رسي. څوک چې راجمع شي، د چا صلاحیت، د چا علم، د چا تعلق، د چا منډه ترړه او د چا د لاس خپو خدمت، هغه راجمع شي او د خپل مقصد د حصول لپاره په یوه لاره روان شي، د نوي نسل د دغه پیغام دپاره چې راشي، او د چا چې د دغه ځای د ملکا، د مابڼ، د ماضي په ترقۍ کې کم هنر دی،
هغه په دغه باندې پلار راولې چې زمونږه اولادونه زمونږ نسلونه هم هغه د خوشاله ورځې ویني کم چې د دنیا نور کارونه تیر وي. یو ورس کوم جی یو ورس کوم تاسو په ستارت خبره کې جی تاسو په وینا باندې د ټولو کاریګرو ته د خپل امازي جی چې څومره کاروباري ذهن ولک د ټیکنیکل خلک ته آی ته درخواست کوم چې راشي دلته د ټیکنیکل مشینری ویني جی جی میخ پخپله ټکویږي جی جی او رنده پخپله کیږي جی جی نو دا سامانونه خو زموږ د مصریانو څخه نشته بالکل نو چې څومره مصریان حضرات دي جی جی ینګ جنریشن نو چې هغه دې برچل ته په موټر سایکل را منډه کی کم از کم دا ټیکنالوژي خو ویلی کړه پروګرامه پورې خپل قربا دا خان جانان نجات ورکړي چې خاده وباد وسه ښه.